خاله کی صفات کین نوم می او زه خو یقین سه بل اعظم ما دې خپې ما ته تکلیف او سر زه بالکل ټیک ټاک شم دا مردان ما او راغل اندل تک حکیم صاحب لا او دل تک پسم کم دے دا یان مور کای خے او خلق وسر ہیگڑ کیگی کنا بس ٹور خلق را روان دے او ہیلا جی کیگی او دا یان خے دی مشرانم ډیر راضی کشرانم راضی زنانم راضی او ان شاء الله چې خلق وسر ہیگڑ کیگی نو زکل دل خلق راضی مو کوئی برمول نہ دا سچ چل راغلی جی دی حکیم صاحب لا اول اس مسئلہ درته کو مسئلہ درته حکیم صاحب دوی سره کی خوش یاره گزاره کړی دا خوش چې تاسو کتل دغلت کې مونږ راغلو دلته کې مونږ ته ډیرو خلکو دا خوای غنه وکړي چې دلته یو حکیم صاحب راغله دي او حکیم صاحب چې کم دین او هغه د خلکو نه چې کم دین او پیسې اخلي او مطلب دې دوا نه ورکي نو کتون کو مونږ هم په دغه سلسله باندې راغلو چې آیا مونږ وګورو چې دا کم ډاکټر صاحب دلته راغله دي دې چې دا کوم دوا نه ورکې نو آیا دا کوم هدا پوری چې کوم نو صحیح دی او دا کوم هدا پوری غلط دی دا آیا د ایجوکیشن شته آیا د دوی سره ډیګری شته آیا د دوی سره لیسن شته د دوی سره سره برابر دی دوی په صحیح معلومات نه دي نو کتون کو د بار د رش غم تاسو لري دوه عوام غ خبرې تاسو ور دي اوس چې کوم سره ډاکټر صاحب ناشته د ډیر مسروبیت نه پس چې کوم دې موږ هغه ته ویټم کو موږ د دې ته کیناستو خو چې موږ هغه ټوله معاملات دي نو موږ ته ډاکټر صاحب چې کوم نو صحیح کار شو پاره مسلو کې برابر کار شو نو اوس موږ وایو چې یاره د دې ډاکټر صاحب چې کوم نه تعارف موږ تاسو سره کوو تاسو په شیشه او تاسو په مخ کې ته پوزو اسلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام ډاکټر صاحب ال سجاد هیلت کیئر کلینک چې کوم دین هغه تاسو په غونډو کې جوړ کو موږ پاغي تاسو تار کلی وي ډیره خوشحالي خبر ده چې تاسو دی عوام له تاسو سره راو الله استاسو قدر کی تاسو لم هر کلی وي تاسو کلی نه تویز ټکو الله مو خوشاله او آباد لره اګیم سے موږ دل تک لگا چاولیو چیرې تاسو لکه مطلب دې صرف پیسا خلې او نور چې کوم دی وساسې دوا نه ورکوي لیکن موږ ډیر خوشاله شو چې تاسو دا کار موږ کو ته موږ راغلی سه په بل خیالو او دلته چې کوم دین استاد او دا خو اقدامات موږ ورې دوه ډیر مطمئن شو او دا خلکو ته سمې سره جوړ کوي بس په لومبي دا تاسو نو ویل غواړم چې یو هو تاسو دا مین خبرو کې چې تاسو فیس نه زوم فیس نه د تم فری اف کاست د ټریټمنټ کو او هوموپیتیک ذریعہ سره ٹھیک شو هوموپیتیک یو داسې یو شی چې بغیر مضر صحت ته لکه مطلب غلط اثرات نشته ٹھیک شو جی نو بس یو جذبه باندې راغلی یو چې بس خدمت کو داوام او که تاسو بهر ته پوسو مګو تاسو بهر نه پختنه مګي ولکه زما چې نو فری اف کاست علاج دی او خیر خیر چې بس یو کس ته خیر ورسی او یو انسان په خیر وشي دا زم د پر یو غټ احساس خبره ده تاسو سومره ایجوکیشن دی راته اصل کې زما ایجوکیشن چې نو ایم ایس سی ماستر اف پبلک هیلث او ایسر پلس چې کوم دین ما ڈی ایچ ایم ایس دا غیر ډیگری تاسو دا ملو شوی دا دا ډیگری دا ادا ور کتون کو دا ډاټا سیم د چې کم نه دا غیر چې کم ډیگری ملو شوی دا دوی چې کم ایجوکیشن کړي دا غیر حوالی سره ها دا تو وای چې ډاټا سیم دوین سوال مون تاسو دا کو چې تاسو چې کم نه نو د کم کم مرزونو چې کم دینو پاغي مان تاسو فوکس ته زما جی بدری ډیزیز کې ایکسپرټیز دا لومبې چې کوم نه نو کتا سو پی شیاټیکا ارکونې سره بیماری دا د دې زما ایکسپرټیز ډېر خبر او دیم چې د نو سټمک ډیزیز کې د تمہاري مریضان ما سره ډېر خلکو افاقه کی او دریم چې د نو هغه د جوائنټس پلان چې کوم دي د جوړونو کوم دردونه هغه کې زما د دې دریو شیزونو کې زما ایکسپرټیز خبر در دوه ډاټو سه چې تاسو دلته ناسي دلته کې د عوام راضي او زیات تر تاسو سو وایي چې دلته کې کم مرزونه زیات دي دلته خو ماته چې کم
بیماران راځي هغه صرف د درې بیمارو سره ریلیټډ دي خا دا نو دا درې بیمارو ولا زیات تر دلته راځي زیات تر خلک تر خلک راځي عمر رسید چې او جی او ډېر شکم عمر نه سوای 50 پلس دي دغه خلکو له سکه ول پکار دي دا نور دا نوې کم نسل دی دوی د سمې سره جوړ کوي چې د دې بیمارو نه ځان څنګه وساتي بس به یو کو دی له بزه ولک شان میسج ورکم دې کوشش کړي د نسب خوراکونه ډېر زیات خراب دي لکه مطلب بهر سپایسي سيزونه دا ګډوډ سيزونه زم چې دا نخرینو د سر بدی داست باڈی ہیلتھ چکم دینا دا با سٹرانگ بھی جی صحیح آو جی خواہ دارا دو اج ڈاکٹر سے وہ دا دین علاوہ تاسو چکم دینا دا کلینک ٹیم ٹیبل سے دے او تاسو لما ایزان چکم دے پکم اتری کرا جی مخ کے نمبر بک کئی کنا ہوئی بتا سرا ڈائریک کنٹیکٹ کیا پکم اور تاسو کے نہیں خواہ اصل کے تاسو ملک سے تاسو خدا سے ڈائریک لیرا لے نو مات ویش یارا تاسو مل مسیح میں ہوکا زمان اصل کے کلینک دا نہ دے زمان کلینک چیزن آو بارا بانڈا سٹاپ کے دے رسال پور نوخار سرا سیمی سرا نزدو رازی بارا بانڈا سٹاپ دے پولیس چوکے سرا مونگ دیت تا صرف یو رز رازو غنڈو تا آو آغا چی دے نو صرف دلتا یو فری کیمپ لگو خلقو خیر خیگڑے دا پارا تاسو ڈاکٹر سے وہ لکتا کا مریضان چی تاسو لکم رازی نو آیا دا دوی لدا انگلش دوائی خدا که دوی لدا هومیوپیتیک دوائی خدا یار زم چې کوم هغه بیماران دي چې ډېر زیات تړلې سترل شوی دي خاص کر چې کوم غریبانان وي جی تاسو لپاره ته چې کوم پیسې ولا خلک تنوي هو د تنشي نه راځي او ټیک شو جی کنه د تا ما خلک راځي چې کوم ډېر زیات پور لسی او ډېر زیات و سینه رسی نو زم چې هغه لا خامہ خدي یو پیر راشي او هغه راځي ماشاءالله تاسو فلولی د مریضانو زم چې هغه کسان راشي چې کوم حقدار وي مالدار خپل علاج کولی شي هغه غټ هسپتال لذي او چې کوم پور لیس خلک ته جادو ته خامخا راځي خپل علاج جاری وساتي صحیح ډېر مننه اجي کتون کو مزید به ډاکټر صاحب سره بیا به انټرویو کو خدا شارټ کټ پروگرام دی کتون کو تاسو ولې چې بار سمره خلک راغلي سمره خلکو سره ممکن است موږ زه په زیاده معلوماتو کو د ټولو عوام چې کم دی غړي زیات خوشاله دي د ډاکټر سجاد صاحب د دل د راتلو سره دین علاوه د ډاکټر صاحب چې کم پیس ته 300 روپۍ دا اس پی سم نه دی پوسنی وخت کې خو د ډاکټر صاحب دا وینا ده چې 300 روپۍ پیس زکه خپل چې دا یو پسمامندۍ لا کړه او زه غواړم چې د ماته د خپل پلان نکنه دا یو وصیت ملو شوی دی چې پیسې انکم کم او د عوام خدمت زیات وکړو دغه وجه دا چې زم دلته کې د عوام د خدمت ته پر راغلم او زما ویژن او زما کوشش دا دی چې زه د کاټلنګ د خلکو خدمت وکم نو ما او تعالی دا پکار دي چې یو ډاکټر راغلی د ما او استاد خدمت ته پر نو موږ له پکار دي چې موږ یې اپریشیټ کو د له موږ چې کم نه نو وګور کو او د دې سره موږ بل اتل مرګری شو چې دې په دې ځای کې چې کم نه زموږ د پاره یو خیر خوا ثابت شي اته کوم زبا په ټوټو کې دا میسج کوم چې په ډیسکریپشن کې تاسو نمبر یې نه دی په سکرین باندې تاسو نمبر یې د ډاکټر سجاد صاحب نمبر دی کم خلک چې دلته راځي او هغه ارزې نه راځي کده انګو نه راځي کده ارزې نه راځي نو د دې پتا یاد ساتي د مردان کاټلن مردان ضلع مردان تحصیل کاټلن غونډو چوک سره نږدې چې کم دی نو دا کلینیک دی ډاکټر صاحب د زیارت پورس ډاکټر صاحب دلته موجود وي دې نه علاوه دغه نمبر چې تاسو کوم یی نه په دغه نمبر تاسو کانټیکټ کولای شئ او د زیارت تورزې لپاره تاسو خپل نمبر بو کولای شئ تاسو داغه نه پس چې کوم دی بیا د تر راځي چې سره اپ تاسو کانټیکټ به کولای شئ تر بل پوره ملک سلطان اور کی اجازه د الله په امان.